𝐵𝑠𝑚𝑖𝑙𝑙𝑎�ِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Dear students, تاسو ته پته ده چې مونږه database system using MySQL course start کړی او په کې مونږه څه basic fundamental چې کوم د database concept دی هغه explain کړی وو. په کې مونږه data explain کړله، meta data هم explain کړله، information هم explain کړل. یغه نه بعد مونږه مختلف چې کوم د attributes او د attribute types دی هغه هم explain کړل. داسې یو overview مونږ entity لا ورکړی دا. اوس entity او د entity چې کوم types دي دا further مونږ په ډیټیل سره د explanation دپاره دا لیکچر تاسو ته زه ریکارډ کوم. نو اولنی دا چې entity به زمونږ بیا ریوایز کړو تاسو د انډرسټینډینګ لپاره که تاسو مطلب چا نه وي انډرسټینډ شوی چې entity مونږ سره څه شی دی. اصل کې مونږ سره مونږ که entity وغواړو چې ډیفاین یې کړو نو مونږ ویلی شو چې an entity is any real world objects, any real world person, any real world place, things, events or concept about which we want to store data in database. Anything about which we are interested to store data, that is term is entity. نو تاسو ته به اوس د دغه ډیفینیشن چې د کوم ما ویلو کتابي ډیفینیشن د دغه د ورډ نه پته لګېدلي چې انټیټي مونږ سره د ریل ورډ یو آبجیکټ ته یی یا د ریل ورډ یو پرسن ته یی یا یو پلیس ته یی یا تھنګ ته یی. مطلب دا مونږ سره لاجیکل هم کېدی شي، دا مونږ سره فزیکل هم کېدی شي، ورچوال هم کېدی شي، دا فزیکل هم کېدی شي. هر هغه ورچوال یا فزیکل چې کومې مونږ سره مطلب کنسپټس یا ایونټس دي یا آبجیکټس دي چې د کوم په باره کې مونږ انټرسټډ یو چې مونږ یې ډیټا سټور کړو په ډیټابیس کې، نو هغه نه به مونږ څه شی جوړوو، هغه نه به مونږ انټیټي جوړوو. یا مونږ ویلی شو چې ان انټیټي کین بي فزیکل. ایک فزیکل انټیټي اگزامپل کې مونږ سره سټوډنټس، ټیچرز، امپلوي، دا مختلف قسمې مونږ سره څه شی دي دا فزیکل انټیټي. کنسپچوال یا چې کوم ته مونږ ورچوال انټیټي یو په هغه کې مونږ سره کورس، پروجیکټ، ډپارټمنټ، دا مونږ سره سمستر نه علاوه فار ایگزامپل مارکس، دا ټولې مونږ سره څه شی دي دغه ته مونږ یو کنسپچوال انټیټي. په ډیټابیس کې نارملی چې کله مونږ انټیټي ریپرزینټ کوو نو انټیټي په ډیټابیس کې ان د فارم اف ټیبل ریپرزینټ کیږي. نو مونږ ویلی شو چې ا ټیبل از آلسو a type of an entity. یا مونږ ویلی شو چې an entity is also term is table, also term is matrix. matrix په مونږ سره په میتھمیټکس لینګویج کې دی. په ډیټابیس کې مونږ انټیټي ته څه شی ټیبل هم ویلی شو. مونږ سره مختلف قسم اگزامپل دي د strong او د weak entity دی. مونږ سره further division شوی په درېیمو مین کیټیګریز کې چې یو ته مونږ strong entity یو، بل ته مونږ weak entity یو او بل ته مونږ associative entity یو. اوس چې کوم مونږ سره د انټیټي ټایپس دي په دغه کې مونږ سره سټوډنټس راسي، ټیچر راسي، امپلوي راسي، ډپارټمنټ، دا مختلف قسمې مونږ سره څه دي دا د انټیټي اگزامپلز دي. مونږ به نیکسټ سلاید لاړ شو فردر به دا شی ایکسپلین کو. ګوره مونږ سره فار ایگزامپل یو مونږ سره څه شی سټوډنټ یو انټیټي د ایگزامپل په تور باندې، نو د سټوډنټ بس انفارمیشن چې په کې به مونږ انټرسټډ یو. فار ایگزامپل رول نمبر، نیم او ایج، دا مونږ ته ریکوایرډ دي چې مونږ یې سیو کړو. نو دا د چا ډیټا ده؟ دا د سټوډنټ لیسټ ډیټا ده. نو دغه ته مونږ سیو، دغه ټیبولیټډ فارم چې کومه ډیټا یې مونږ سره سټور شي په ډیټابیس کې دغه ته مونږ انټیټي یو. دلته چې کومې مونږ سره ګوره اصل کې د کمپلیټ چې کوم د ټیبل دی د کمپلیټ ټیبل ته مونږ انټیټي یو، او د دغه ټیبل چې کوم هر یو چې کوم رو دی د هر رو ته مونږ د انټیټي انسټنس یو. د کمپلیټ چې کوم د دغه ډومین دی دغه ته مونږ انټیټي کلاس یو. د نه علاوه چې کوم د ورټیکل کالم دی د کالم ته مونږ اټریبیوټس یو، لکه رول نمبر، نیم، ایج، دا به کې مونږ سره اټریبیوټ دي. او دا سټوډنټ دا مونږ سره د انټیټي نیم دی، دا پیله ریکارډ چې کوم راغلی دغه ته مونږ انټیټي انسټنس یو. اوس مونږ سره انټیټي کیټیګرایز شوې یا ډیوایډ شوې ده په درې مین کیټیګریز کې. یو ته مونږ څه یو ته مونږ strong entity یو، بل ته مونږ weak entity یو، دریم ته مونږ څه یو associative entity یو. دا مونږ سره د دغه د یوزز په بیس باندې دا ډیفاین شوي دي. strong entity ته مونږ independent entity یو، weak ته مونږ څه یو dependent entity یو. او دا مونږ سره د ریلیشن دپاره استعمالیږي د strong او د weak په منځ کې ریلیشن یا د ملټیپل انټیټي په منځ کې مونږ سره چې کله یو ریلیشن کریټ شي نو دا هغه انټیټي ده چې دا مونږ سره ریلیشن هم کریټ کوي او څه خپل فیلډ هم لري. نو دغه ته مونږ associative entity یو. ډیټیل سره مخکې ګورو چې دغه کې مونږ سره څه فرق دی. اول به مونږ راشو مونږ به ډیفاین کو strong entity. نو مونږ strong entity که ډیفینیشن پوینټ اف ویو سره وکړو نو مونږ یې ډیفاین کولی شو چې a strong entity is an entity that can be uniquely identified by its own primary key. هغه یو ټیبل چې کومې مونږ سره یونیکلی آیډنټیفای کوي هر یو انټیټي with the help of چې کومې مونږ سره پرایمري کی ده. او بل دا چې مونږ سره دا ډیپینډنټ نه دی په څه شي باندې د ایگزیسټنګز د یو بل ټیبل دپاره. هغه یو
کی یا هغه یو ټیبل چې په کوم کې موږ سره ډیټا د نه کې ډیپند په بل ټیبل د ډیټا باندې مطلب دا چې مخکې ډیټا را درومي دغه لپاره موږ سره ریکارډ څه شی دی چې یو بل ټیبل به وي نو اخته موږ چې اخته موږ ویک هغه یو ټیبل چې په کوم کې موږ سره انډیپندنټلی ډیټا ایگزیست کیږي بغیر د چې د ایگزیسټینګ اف انذر انټیټي اوس موږ دلته ویلی شو د موږ سره څه کریکټریسټکس دي د څه شي د سترونګ انټیټي څه کریکټریسټک دي اولنی کریکټریسټک یې دا چې په دغه کې به خپل پرایمري کی وي انډیپندنټلی دا ایگزیست کیدای شي موږ سره به دا یونیکلی آیډنټیفای کیږي او نارملی موږ ریپرزنټیشن د سترونګ انټیټي په څه شي باندې کو په ریکټنګولر شیپ باندې کو فار ایگزامپل که موږ د سترونګ انټیټي ایگزامپل وکړو نو سټوډنټ دا موږ سره د سترونګ انټیټي یو ایگزامپل دی ځکه چې په دغه کې رول نمبر دا موږ سره یو پرایمري کی دی نیم او داسې ډپارټمنټ واخله دا چې څومره ډیټا ده دا موږ سره چې دا انډیپندنټلی ایگزیست کیدای شي بغیر د یو بل ټیبل د ایگزیسټنس نه نو داسې قسمه ټیبل چې کوم موږ سره په بل ټیبل باندې ایگزیست کیږي نه د دغه د ریکارډ د یونیک ریکارډ موږ سره نه ډیپند کیږي په بل ټیبل د ریکارډ یا په بل ټیبل کې یا د انټیټي په انسټنس باندې داسې قسمه ټیبل ته موږ یو داسې قسمه انټیټي ته موږ یو سترونګ انټیټي ګوره ایکسپلینیشن کې کوم وکړو فار ایگزامپل رول نمبر په 13 هغه کې چې کوم دی موږ سره یونیکلی آیډنټیفای کوي هر سټوډنټ ریکارډ سټوډنټ انډیپندنټلی ایگزیست کیږي دغه وجه نه موږ ویل شو چې دا سټوډنټ چې دا یو سترونګ انټیټي دی دنه علاوه موږ سره یو سیکنډ ایگزامپل دی امپلوي دا موږ سره یو سترونګ انټیټي دی ځکه چې امپلوي آی ډي دا موږ سره یونیکلی آیډنټیفای کوي هر یو ریکارډ د امپلوي ولا دغه نه علاوه چې کوم د امپلوي دی دا موږ سره انډیپندنټلی ایگزیست کیږي او نو دغه وجه نه موږ ویل شو چې د امپلوي چې دا یو سترونګ انټیټي ده اوس که موږ دلته وکړو نو ای ار ډي انټیټي ریلیشنشپ ډایګرام موږ سره په یو ریکټنګولر شیپ کې شی وي دا د کوم د انټیټي نامه وي د انټیټي نوم لیکل شوی او بل دا چې موږ سره مطلب دا نورم په ریکټنګولر شیپ کې لیکل شوی خو په دواړو کې فرق څه شی چې دا لاین چې کوم د ریکټنګل دی دا به شوی دا به سنگل وي یا موږ ویل شو دا په سنگل ریکټنګل کې به شی انکلوز وي نو دغه سوري دغه موږ چې یو دغه موږ یو سترونګ انټیټي رابو شو ویک انټیټي دا ویک انټیټي موږ سره شي ته یي a weak entity is an entity that cannot be uniquely identified by its own attribute alone it depends on a strong entity for identification and existence کور دلته دوی خبرې یو خدا چې دا یونیکلی آیډنټیفای کولای نشي خپل کوم مطلب دغه اټریبیوټس دي بغیر د چشي نه د یو بل ټیبل نه چا موږ سره سترونګ انټیټي وي موږ له آیډنټیټي دا ایگزیسټنس دا شی ورکوي دا موږ سره د سترونګ اټ ډیپند مطلب دا موږ سره ډیپندنت انټیټي دا ډیپند کی په چشي باندې په سترونګ انټیټي باندې اولنۍ خبره دا چې دغه کې موږ سره کمپلیټ پرایمري کی نه وي دا موږ سره ډیپند کی په چشي باندې په سترونګ انټیټي باندې دغه کې موږ سره پارشل کی وي چې کوم ته موږ ډیسکریمینیټر یو دا به فردر بیا چې کله زکیله لاړ شم په کې په ډیټیل سره ورته ایکسپلین کوم چې دا موږ سره شی وي دغه نه علاوه دا موږ سره چې کله موږ ریپرزینټ کوو په انټیټي ریلیشنشپ ډایګرام کې نو په انټیټي ریلیشنشپ ډایګرام کې دا په ډبل لاین ریکټنګل کې موږ دا شی یا په ډبل ریکټنګل کې انکلوز کوو نو دا موږ سره ریپرزنټیشن دی ډیپندنت موږ سره کوم انټیټي دا امپلوي ټیبل چې دی دا موږ سره یو سترونګ انټیټي ده فار ایگزامپل دا ډیټا موږ سره د امپلوي آی ډي او نیم د دوه شیونه پکې موږ واخیستل نور فیلډ هم پکې کېدای شي د امپلوي ولا خو موږ د سمپلیسیټي لپاره د دوه فیلډ واخیستل اوس که موږ وکړو دا موږ یو چې دا شی دا سترونګ ټیبل دی یا سترونګ انټیټي دی څه ځکه چې دغه خپله پرایمري کی ده او دا په بل ټیبل باندې ډیپندنټ نه کی زه به راشم ډیپندنټ ټیبل له هغه چې کوم ته موږ ویک چې کوم ټیبل ویک ټیبل یې په ویک ټیبل کې موږ سره فار ایگزامپل ډیپندنټ نیم به وي او ریلیشنشپ وي فار ایگزامپل دا ساره چې کوم ده دا موږ سره شی ده دغه د ساره او د چشي په منځ کې د موږ سره دلته چې ډیپندنټ ټیبل کې نورمالي دا ډاټر چې دا موږ سره د چی دا د ساره دا سن چې دا موږ سره نو اوس دا ډاټر سن د ریلیشنشپ کوم دی دا موږ سره ډیپند کی په چی باندې په د ډیپندنټ نیم باندې موږ ویلې شو چې ډیپندنټ نیم alone is not unique to identify a dependent we need employee ID plus dependent name مطلب موږ سره اوس دا څوک دی دا اوس موږ سره یو ډیپندنټ ټیبل دی مطلب دا ډیپند کی په چی باندې په یو بل ټیبل باندې په کوم ټیبل باندې په امپلوي باندې اوس که زه وغواړم چې مطلب دلته دا ریکارډز یونیکلی آیډنټیفای کم نو زه به د امپلوي آی ډي د ډیپندنټ نیم سره اخلم نو نه بعد ایگزامپل کې چې ای01 ای01 موږ سره چې دا موږ سره د امپلوي آی ډي دا ای01 موږ سره یو امپلوي دی علي دا دغه آی ډي شوله او دغه سره موږ چې ولیکلو موږ سره ولیکلو چې ساره مطلب دا چې د علي او د ساره موږ سره چې دا ډاټر موږ سره د لور ده اوس دغه نه علاوه موږ سره ای01
دلته مونږ احمد لیکلی د احمد څوک دی سن دی خو د چا سن دی دا مونږ سره د احمد سن دی نو مونږ ویلی شو چې ډیپینډنټ چې کوم انټیټي وي نو دا مونږ سره آلموسټ ویک انټیټي ټرم کیږي د دغه نه علاوه مونږ سره یو بل اگزامپل دی د آرډر آیټم والا او د آرډر ټیبل والا فار ایگزامپل آرډر ټیبل کې مونږ سره آرډر آی ډي وي او دلته مونږ سره د آیټم نیمز وي او د آیټم چې کوم مطلب د پروډکټ نیم وي د پروډکټ چې کوم آی ډي وي یا د آیټم نمبرز وي نارملی مونږ سره دام کوم دی ډیپینډنټ آی ډي دا اوس مونږ سره فار ایگزامپل ما ولیکلو لیپټاپ نو دا کوم شي د پر آرډر راغلی کله چې زه فار ایگزامپل آرډر آی ډي او آیټم نمبر دغه نه کمپوزیټ کی جوړ کم نو هغه نه بعد به ما سره پته لګي چې دا آرډر آی ډي فرست چې دا د لیپټاپ لپاره ده که د ماوس لپاره ده نو موږ ویلی شو چې دا ډیپینډ کی په څه شي باندې په دغه باندې نو دا موږ سره ویک انټیټي شو دا موږ سره سټرونګ انټیټي شولو هوپفولي چې دا به تاسو ته کلیر وي اوس موږ سره چې کوم آیټم نمبرز دی دا موږ سره اعلان یونیکلی او ریکارډ نشي ریپرزینټ کله چې کومه پرې ورسره موږ سره آرډر آی ډي نه راوي دا موږ الریډي ویل خو بیا موږ دا هم وویل چې ای آر ریپرزنټیشن یا مطلب ای آر ماډل یا انټیټي ریلیشنشپ ریپرزنټیشن چې کوم دی دا په څه شي کې وي دا په ډبل لاین کې وي ډبل ریکټینګل کې موږ سره چې کلم یو انټیټي نیم موږ ولیکو نو هغه موږ سره څه شی وي هغه موږ سره ریپرزینټ کوي ویک انټیټي بیا په تھرډ نمبر باندې موږ سره راځي associative entity associative entity موږ سره چې دی an entity is created when a many to many relationship between two entity need to store additional information یا موږ ویلی شو چې it acts as a bridge یا as a junction between two entity for example موږ سره دوه entity A او B او دا A او B په منځ کې موږ سره many to many relationship دی اوس دا coordinality او دغه نه علاوه موږ سره چې کوم coordinality دی دا به زه تاسو ته explain کوم چې one to one چې شي دی one to many چې شي دی many to one چې شي دی many to many چې شي دی خو بهرحال موږ سره associative entity کله چې دوه ټیبلي strong tables دي د دوه strong table په منځ کې موږ سره چې کوم دی many to many relationship دی for example یو student دی ته many courses assign دي یا many courses یو student ته assign دي نو دا موږ سره چې دی many to many one to one او many to many مطلب دا که موږ minimum coordinality وکړو نو one to one دی او که maximum یې وکړو many to many دی نو د دغه لپاره به موږ چې کوو د assign په نامه باندې د سټوډنټ او د کورس په منځ کې د assign په نامه باندې یو انټیټي واخلو چې دا به د دواړو ټیبلو پرایمري کی از ا کمپوزیټ کی استعمال کیو د سره سره به پکې څه ایکسټرا خپل اټریبیوټس هم وینو داسې قسمه انټیټي د موږ associative entity یو نارملی موږ سره many to many چې کوم ریلیشنشپ د پرابلمز وي د دغه ریزالو کېدو لپاره موږ سره چې شی وي associative entity نارملی دغه کې موږ سره د دوو ټیبلو چې کوم فارن کی وي په دغه ځای کې هغه یو کمپوزیټ پرایمري کی جوړ شي نو دا موږ سره ریلیټ کی دوه ټیبل د یو بل سره دغه نه علاوه ایډیشنل اټریبیوټ هم پکې موږ سره پاسبل دي دا نارملی از ا برج انټیټي په تور باندې هم کار کوي دا دلته اگزامپل ما فار ایگزامپل د سټوډنټ آی ډي او د کورس آی ډي اوس زه غواړم چې دا کورس دا دواړه فار ایگزامپل کورس 1 او کورس 2 د سټوډنټ 1 ته زه اساین کم یا دا کورس 1 چې کوم دی د دغه دواړو سټوډنټ ته اساین کم نو دلته موږ سره many to many دی نو دغه په منځ کې به زه څه وکړم زه به یو انټیټي واخلم او هغه انټیټي له به زه څه نام ورکړم associative entity به ورکړم فار ایگزامپل دلته ما انرولمنټ یا دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ څه وکړلو مونږ اساین په نامه باندې یو انټیټي جوړه کړه نو دغه کې به زه د سټوډنټ آی ډي د کورس آی ډي او خپل انفارمیشن یې پکې څه دی د سمستر او ګریډ دا مونږ سره د خپل شو نو د سټوډنټ او د کورس په منځ کې many to many ریلیشنشپ مونږ به چې باندې په associative entity باندې څه وکړو د سټوډنټ آی ډي او کورس آی ډي دا به مونږ سره د دواړه دلته از ا فارن کی ایډ دی خدا به مونږ څه وکړو دغه نه به پرایمري کمپوزیټ پرایمري کی به ته جوړه کو ایکسپلینیشن یې مونږ سره دا کنیکټ کوي سټوډنټ او د کورس په منځ کې چې کومه سور ډیټا دا یو بل سره کنیکټ کوي دغه نه علاوه سمستر او ګریډ په منځ کې دا موږ سره یو associative entity possible ده چې کریټ شي انرولمنټ دا موږ سره یو associative entity ده که موږ کمپیریزن وکړو د strong د weak او د associative entity features base موږ سره his own primary key مطلب دا چې د کوم انټیټي خپل پرایمري کی شته موږ سره په strong entity کې خپل پرایمري کی وي په weak entity کې خپل پرایمري کی نه وي په associative کې موږ سره نارملی د دوه ټیبلو چې کومه پرایمري کی وي ایز ا فارن کی او بیا کمپوزیټ کی په تور باندې کار کوي خو بیا ډیپندنت اون انذر انټیټي دا موږ سره ډیپندنت نه دا ډیپندنت دی دا ډیپندنت دی په ملټیپل ټیبل باندې انډیپندنت ایگزیسټنس دا موږ سره انډیپندنتلی ایگزیست کېدای شي weak entity نشي ایگزیست کېدای associative entity نشي ایگزیست کېدای purpose چې store main data store dependent data او resolve many to many کوم relationship دی ER diagram دا موږ سره په single rectangle کې وي
دا موږ سره په ډبل ریکټینګل کې وي. دا موږ سره ریکټینګل ورسره چې کوم موږ سره ډایمنډ شیپ دی. ډایمنډ شیپ او ریکټینګل دواړه کمبینیشن نه موږ سره اسوسییټیو انټیټي راسي. بیا که موږ د ریل ورلډ اگزامپل وګورو، سټرونګ انټیټي موږ سره سټوډنټ، امپلوي، کسټمر، ډپارټمنټ، پروډکټ، دا ټولې موږ سره شي دغه موږ سټرونګ انټیټي. ویک انټیټي که موږ وګورو، سټوډنټ، ګارډین، امپلوي، ډیپندنٹ، کسټمر، ایډرس، ډپارټمنټ، روم یا پروډکټ چې کوم بیچ وي، دا موږ سره شي دغه موږ ویک انټیټي. اسوسییټیو انټیټي سټور کورس په منځ کې مطلب ریلیشنشپ لپاره سټور کورس په نامه یو ټیبل جوړ کړم. امپلوي پروجیکټ دا موږ سره شي اسوسییټیو. کسټمر آرډر دا موږ سره شي د کسټمر او د آرډر کمبینیشن نه یو ټیبل کریټ شي. کورس رجسټریشن دا موږ سره اسوسییټیو انټیټي. آرډر ډیټیل دا موږ سره اسوسییټیو انټیټي ده. اوس په موږ ایگزام پوینټ اف ویو سره راشو په ون لاین کې ایکسپلین کوو. نو موږ انټیټي ډیفاین کولای شو چې ریل ورلډ آبجیکټ اباوټ ویچ ډیټا از سټور، this is called entity. strong entity موږ ویلی شو چې an entity that has its own primary key and exists independently. بیا موږ weak entity ډیفاین کولای شو چې which cannot be exist independently, which depend on strong entity for identification, is called weak entity. Associative entity, an entity which is used to resolve many-to-many relationship and store additional information about both entity A and B or many entities are termed as associative entity. Hopefully چې دغه پورې به تاسو ته د انټي د پرایم چې کومې موږ سره مطلب strong entity دا weak entity دا او دغه نه علاوه موږ سره کوم associative entity دا چې دا به تاسو ته کلیر شوي. که کلیر وي نو په خپل کمنټس کې ولیکئ. دغه نه علاوه موږ سره شیر کې خپل فیډبیک دا ریپوسټ کوئ، شیر کوئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي. جزاک الله خیر.